سوات پی کې چیاسی د ترقې په لور روانه ده. په علاقه کې د کروڑو روپو ترقیاتی کارونه شروع دي. همدغه شان چالیار کلی ته سړک کم چې ډیر تنګ و د هغې هم کار شروع دی. نو په دې حقلا نن موږ د هغه سړک د کار موانې له لاړو. هلته موږ د کلي مشرانو کشرانو سره میلاو شو. د کلي خلق وایي چې موږ د خپل ایم پی ای ډاکټر حیدر علی خان ډیره شکریا ادا کوو چې زمونږ په سړک یې کار شروع کړو. موږ هم هغه له تسلي ورکو چې موږ به هغه نه مایوسه کړو. زمونږ سره د کار ټیکهدار هم خبرې اترې وکړې او د کار په حق له خپله وینا وکړه. ډاکټر حیدر علی ډیر زیات مشکور یم چې زموږ د کلي لپاره داسې ابتدایي اقدام چا داسې په غوره طریقه باندې د دې څخه پورې چانو کړی. لکه ډاکټر صاحب چې زموږ د دې روډ دا کار ډېر په مینه او په خلوص باندې شروع کړو، بیا یې د هغې هغه ذمواري چې کوم هغه موږ ته دغه کړه او وسپارله. او په هغې کې زموږ د کلي حیدر علی خان، ظفر علی خان او توردا خان ګلی او سنجیب خان دوی زموږ سره ډېر لور په ایمانداری سره زموږ سره په دې معامله کې ولاړ دي. او چې په کوم ځای کې موږ ته څه قسم رکاوټ راځي، اول د اوله خو راځي هم نو د کلي خلک زموږ سره ډېر لوی تعاون کوي. او د کلي خلک دا غواړي چې دا روډ دا دګ دفلن شي او مقصد دا دی چې په دې کې دې ښه نه ښه کارکردګي وشي. ډېره لویه ونه او ډېر لوی دغه دوی خپل ضایع کړو. بیا د ټیکهدار صاحب د طرف نه موږ ته هم لکه هېڅ قسم مسله نشته، ځکه چې د اوسه پورې چې کوم کار کېږي نو هغه زموږ په نگرانۍ کې کېږي. که سیمنټ لګي نو باقاعده هغې ته موږ په خپله ولاړ یو. که څنګه معمولي غونده کې مسله د کاریګرو د طرفه راځي، د دوی کوم ګیلکاران یا دغه چې دي، نو هغې ته موږ په خپله ولاړ یو. باقاعده د هغې دغه کوو او هغو ته وایو. او که هغو زموږ څه خبرو کې د رد و بدل موږ سره کوي نو موږ د دوی سره دوی ټلیفون نمبر دي، موږ دوی ته بیا ټلیفون کوو. دوی راځي او خپلو کاریګرو ته دا وایي چې لکه څنګه کار دا کلي والا غواړي تاسو هغه شان کار کوئ. زه د کلي د طرف نه ذمہ وار کسان دي. ډاکټر صاحب ډېر دغه شکریا ادا کول الفاظ زموږ سره نشته چې موږ دغه شکریا ادا کړو. ځکه چې په 45 کاله کې موږ دا روډ چا هیڅ داسې نه دی جوړ کړی لکه څنګه چې ډاکټر صاحب جوړ کړو. موږ د ډاکټر صاحب ډېر لوی شکریا ادا کوو د چالیار کلی او د کمیټې والا هم شکریا ادا کوو چې دوی خپل وخت ویستلی دی، خپل وخت ضایع کړی دی، د روډ ته ولاړ دي او د هر قسمه تعاون د کلي خلک هم زموږ سره وکړو. خاص کر کمیټې والا چې دي دوی هم ډېر تعاون وکړو، ځکه چې خپل کارونه هر ځای پرېښودي او راغلي دي په خپله باندې ټول ولاړ دي که کار کولی که هر څه. هغه دوی خپله ذمواري ټول اخیستې ده. خبرې وکړې او بیا د ډاکټر صاحب خبرې بارم خان ټولې وکړې. موږ چې تر خاص هغه پاتې نشته. خو ډاکټر صاحب شکریا ادا کوم چې هغه دوه یا کار وڅوم د هغه سټارټ کې په روډونو باندې. او په کار کې موږ ته څه کمی نشته، د هېڅ شي کمی نشته. هر وخت زموږ دا کوي او ان شاء الله چې د دې نه وروسته به هم د دې نه زیات وي او دغه به نه وي. او بس نه دا خبرې څه وایي چې هره ستا وزګیرې ته ښه زبردست کوله روډ راشي د دې کلي حالات به بدل شي. فن به وکړي کله چې خپل ښکاري په لارو کوڅو خپل ښکاري چې لارې نه وي نو کله بیا کله نه وي. نو دې سره به ان شاء الله چې زموږ کلی ډېر خوند وکړي. دا خلک به پرې ښه ښکاري. او دا راته وویل ستاسو په دې کلي کې نن سبا رسمکې پوټ په څو باندې دی؟
یاره هزار نه واره 1500 پورې دا روډ په زبردست 25 پورې راځي نو بیا به حساب کتابي دا خو سټکې جاریه شو دا سټکې جاریه ده کې یو سړی خیر څنګه وکړه یو داغه پر سټکې دغه کې به ثواب کې دا حسابيږي ها نو ان شاء الله موږ ډاکټر صاحب دې ځات مشکور یو ډېر پر کاري وکړو خلک ان پښتو ځواب یې څنګه کارګوي ان شاء الله موږ خو وی بنو ها خیري السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه لږی خی نو مو سده جی الحمدلله تا الله ا دې کلی ترش کچره وای او جی موږ سره نو تاسو به دې کلی کې فورورډ کار شروع دی کنه او جی دې روډ لاول پتاو څه تکلیف دی دا روډ ورکو او جی روډ زمون غړي روډ کې ژوند ته ډېر تکلیف وو ها الحمدلله موږ خوشاله شو تکلیف ختمې دوه لږ جی بس روډ الحمدلله غټیږي اوسو ها موږ ډېر خوشاله یو جی بری باندې ها روډ بغټ شي او موږ ډېر خوشاله شو چې ټول خلکو تکلیف وو جی اوس په تکلیف په ختمې دوه لږ شي ها الحمدلله غا روډ په تاسو به دې کلی باندې روډ باندې څه کار شروع کړی زمون جی درنه خان دی هغه موږ ډیر خوشاله یو مستقیم خوشاله یو ټول خلک خوشاله دي او روډ غټیږي به ان شاء الله پر دا ته وایي تاسو د کلی ته مثال ته راشکره خو ځخینه راولې 100 روپۍ دي مو خو 100 روپۍ کرایې لوي او کا بوکینګ نه جی او بوکینګ 100 روپۍ خلک ورکې یو نیم 120 روپۍ ورکې 100 بیا آزاد را راشي او بیا به ځر راځي ان شاء الله بیا به ریټ کمه کاغه وای ریټ خو بیا به گزاره به کوزو که زمون کلی دی زمون د کلی خلک دی مونږ خوشاله دی ډیر مهرباني او شوالي ډیر مهرباني مشهور او دا څنګه زموږ د خپلو ځانو طالبا وا دا ته دا هغه پر هاوس او په دا سره څنګه اوسنی ته څه نشو راغلی او سم په پاکستان او په کومه ځای سره جوړ شو دا زموږ د ټول پلی مشارک چې دا زموږ یو سرمایه ده او نه دې په خپل ځان زموږ زموري چې موږ په دې حفاظت او په دې باندې موږ راځو چې څه کوو چې موږ دا سره کوو علی صاحب دارا ته وری ساره پټه غو تاسو تومبیا غو څه کې سره دا خو به د دې لپاره موږ کو د ټول اون دوه بجې باندې سوالات کې زموږ بګری کې جنازو شو درارې د دویم ګاډي او خو بلار بنو ها موږ دا زموږ پټي پوښ وکنه او دې حکومت دا ډېر ډېر مننه ده زموږ سره دا مدد کو او تیر شو حکومتونو کې مطلب دار چې هغه زړه تر کوټ چاندې کړي او په دې کې به خرچو شو دی وټو نه په دې باندې قسمت کول لږه کېده زمون استمای کرن موږ دا شکریا دی حکومت را دا کو خاص کر ډاکټر حیدر علی خان دا کو د خپل 4000 کارکونو حیدر علی دا ولړل او دوه دا کو زمون پټوال خانه ته ګور زمون په پټوال خانه هم په کرای کې پاتې کیږو الحمدلله سرکاري شو یینو شته زمون کوم درغه لا ګولبا ته وځ پر درغه لا اسپیټال ته زمون په دوه بجې باندې ایمرجنسی راشه ته د ډاکټر نه سره لیک اټنشن مو شو کنه مو د ګیر مال ډېر مننه پوه شو کنه خالک ته به خپل تاوان باندې نه خپه زبې ته دا زما پیدا تاوان من زما ګټه ده اکثر په دې کیلو کې کوي د چي طرفه ځکار کی نه پوه دې نه غره دا غره دا غلط نه مي ما د نن شر کلم کې دکان نه رکھل ما په 3 فټه ځې پرې فې ده دا رس بوازي هر دنیا یې نه دا نن د تر پټه دی دا بار من تر پټه دی خپه به نه دا 3000 روپۍ پټوس په 5000 پوښي ګوري به خپه ما او دا رټول نه مخ مخ پر ونوال دي مانو مسرار دی جی منګوري سودین کې مخه چې د چاریا رو پروجیکټ چې زموږ سره دی ښه او راغلی چې د خپل کار مون جاری ساتل دی ښه او ګورنمنت چې موږ کوم ورکار راکړی دی مطابق دی ښه او په چې نو مطلب دی کله کم کمیټي چې دا موږ زموږ سره پوره پوره تعاون کړی دی ښه دلته کوم د څو مسلې راغلي دي نو هغه زموږ سره شانه به شانه ولاړ دي څونه مستې راغلي دي سره په کاري د کانټیکټ نمبر زموږ سره دي ښه دي سره موږ راځو ته کړي دي چې موږ راغلي دي او مستې موږ حل کړی نو کار خبره صحیح دی کومه نه دا را ته وایي چې د روډ تخمینه علاقات څومره ده دا تقریبا دي 3,36,000 روپۍ لګت دی جی او ان شاء الله دلته فاصله څومره ده دا فاصله چې 800 متره ده ښه نو سوال یې چیرته تاسو به د کار کې میټیریل څنګه استعمال شوي دي میټیریل به ان شاء الله جی موږ به دا استعمال کړی چې د کلی خلک او کوم کمیټي چې دا ونی موږ چې کولای شو بالکل دا څه کولای شي ښه او دا را دي او دا کوم وخت روان دی نو دی وخت په سوال کې تاسو ټول ته پتی چې مطلب دا شارټیج ډیر زیات نه دی ښه بیا موږ خپل ارنج کړی دی مطلب په هر کیسه چې موږ ملو شو دي موږ راوړی دي او خپل کار یو کنټینیو ساتل دی چې زر تر زره دی ورته کار وکړي سو اشاره په نن سبانی دور کې مطلب کار کې کرپشن کول یا ناقص مدي استعداد او پاسیبل لا جی پاسیبل ځکه نه چې پیټي حکومت چې کله نه راغله ده کنه نو په خپل اینو نه ځکه چې زموږ په دې سره واسطه ده نو کار ماشالله ډیر په هر ځای کې زګو هم نه خپل موږ خپل کاروم په کو نور په چین ګور نه غوښ روان دي ها نو د دې کړي چې نو دې یې ګمه خپدې کې لکه بالکل څه دغنی شي کېده دا څه نشي کېده ځکه چې آلډي کم کمیټیز دی او کم خلک چې نه پوه شي دي ها هغه دې باقی ته بریف کړي چې راته څو کار کوي په دې طریقه باندې وکړي دا څه څه کوي نو هغه دا یې کار هغه شان دې ډیمانډ دی د 4000 د روډ چې کم کار شو دې سمره و خوشو
د دې تقریبا وس په دې مې شون د ان شاء الله تاسو په پروګرس دې لږه کافی کار به موږ سو سګانې شهر په سمره وخت کې به یره ان شاء الله چې زم د طرف نه بنی پاتې وو اسه په موږ مستی چې ټول د ډپارټمنټس نه چې ډپارټمنټس کې فنډز موجود دي نو کار اس کار نه د زر کې دي چې څونه موږ زر پیاو شو ان شاء الله موږ دراته وجه امجد خان شاپوري swatamand.com چاليار خواجه خيلا swat